افغانستان یو له هغه هیوادونو دی چې نږدې 15 سلنه خلک یې په کرنه او مالدارۍ بوخت دي او د ژوند کولو لپاره ورځنی عاید له همدې لارې برابروي. هندوانه، خټکي، مڼه، انار، انګور او لسګونه ډوله نورې میوې چې په بیلابیلو ولایتونو کې کروندګر په لویه کچه حاصلات ترلاسه کوي، خو نورو هیوادونو ته د دغه میوو او حاصلاتو نه صادریدل هغه لویه ستونزه ده چې دغه میوې او زراعتي تولیدات کروندګر په کور دننه بازارونو کې پلوري او د تمې سره سمه ګټه ورته نه کوي. د هرات میدان بار مسؤلین وایي په بازارونو کې د کورنیو میوو او تولیداتو کچه ډیره زیاته او تقاضا کمه ده. په وینا د دغه ستونزې د حل یوازینۍ لاره د افغانستان میوې او نور تولیدات نورو هیوادونو ته صادرول یادوي. نبود یک بازار داخلی مناسب برای که ابتدا قدرت خرید مردم پایینه و دومی که حجم محصولات زراعتی و مالداری زیاد شده در این سالها و بحث عرضه و تقاضایه و تقاضا کم و عرضه زیاد، اینا هم فرارای مشکلاتیه که برای دهاقین، برای زارعین، برای مردم هرات رونما شده. په میدان بار کې دکانداران بیا له ښاروالۍ شکایت کوي او زیاتوي چې ښاروالۍ ریاست اوس مهال زرنج او نور کوچنیو موټرو ته اجازه نه ورکوي ترڅو میوه بازارونو ته انتقال کړي. د دوی په خبره د ښاروالۍ یاده چاره د هټیوالو او کروندګرو ستونزې راپورته کړي او د تازه میوو او نورو تولیداتو بازارونه یې ساړه کړي دي. زمیندارا میارم ما سودا میکنیم، ما کمیشن کاره این مسلمانات چیزی میشه و کمیشن خب برای ما هیچ چیزی نمیشه. وقتی که چیزی نقد نکنه ما کمیشن کات نمیکنه، چیزی نقد نمیکنه که ما از اونها چیزی کات کنیم. خواهش میکنیم از امارات اسلامی که به حساب همین میوه فروشا همین دیاقین همکاری بکنم، به زیر راستا خود همین شاروال صاحب بشینم، یک خواهش همین ملت رو به زیر فشار نیارن که به کل از حساب همین کشتکار ما سقوط کرده. میتونیم از دیاقین هم پرسان کنم به کل شفتالور میدم من 40 روپیه، آلور میدم من 25 روپیه، اندونه امروز سودا میشه من 12 روپیه. عبدالخالق نورزی چې له فراه ولایت بکوا ولسوالۍ څخه هرات ته هندوانه راوړی وایي بازار یې دومره کمرنګه او پرنشت حساب دی چې راوړې هندوانې هیڅ ډول پلور نه لري. هغه وایي د فراه هندوانې چې نوم لري باید په کور دننه او نړیوال بازار ورته برابر شي ترڅو د تاوان پر ځای ګټه وکړي او کړې خواري پر سیند لاهو نشي. ځکه د عبدالخالق په خبره چې اوس ورته آن د لارې د کرایې مصارف هم نه پوره کیږي. موږ د هندوانې راوړي دغه څخه د بکوا د ولسوالۍ څخه دا 14 ټنه په موټر کې اوس هغه کرایه نشي جوړولی شي. مخکې په 15 په 10 اوس دوی داسې چرخې چې دي دا بندي کړي دي، چرخې و دا مازدا دا نه پرېږدي بازار ته چې راشي، دوی بندي کړي دي. دغه ډېر تاوان کړی، مارکیټ مکمل بند دی، ټول د انسانانو لار نه پشي پیدا کېږي. موټر څه کوي چې موټر هلته یو ځای ودرې دا اوس ما پرون راوړي دي دغه یو خوروار ما هم نه دي ځینې خرڅې کړي، په هېڅ هم نه خرڅېږي. په 10 روپۍ چې موږ ورکړو هغه زموږ مصرف د کرایې نه راته جوړي، هغه کرایه موږ برته د موټروان ته ورکړو چې موږ پرېښودله، موټروان موږ نه پرېږدي په دې. کروندګر وایي حاصلات یې د پخوا په پرتله ډېر ښه شوي دي خو نرخونه یې دومره ټیټ دي چې پرې شوي لګښتونه هم نه پوره کوي. دوی وایي تولیدات یې په دومره کمه بیه پلورل کیږي چې وړاندې هیڅکله د قیمتونو دا کچه نه ده تجربه کړې. هندوانه مې راوړې ده اوس د فراه ولایت د بکوا ولسوالۍ و دغه هندوانه د مخکې په 40 روپۍ خرڅېدل پروش کال سږ کال دغه هندوانه موږ په 10 په 15 روپۍ ورکوو، په 10 روپۍ په 15 روپۍ هغه ګران دغه باندې موږ خرڅېږي. اوس نو بازار بند دی خو نه وځي هندوانه. نو دلته اوس د زرنجان د رخشې بندي کړي دي چې په هغه کې اوس بکوا غور ډور هغه په هغه وخت ډېر معنا وتله مصرفول یې ډېر معنا بازار بجد خالي کېدی، اوس هغه نه وځي. اوس د هرات ولایت د میوې لویه منډوي میدان بار ته هره ورځ تر 400 لوی او واړه پر بیلابیلو میوو بار موټرونه راځي، خو په ورځو دلته پاتې کیږي او ځکه د خرڅلاو بازارونه یې خراب دي هغه څه چې کروندګر او سوداګر یې ناهیلي کړي دي.